بسم الله الرحمن الرحیم. نننی کلاس کې موږ په بوټي کې دویم سیستم چې هغه ته موږ ویل شو شوټ سیستم، یعنی د ځمکې نه چې به هر کومه حصه وي نو هغه ته موږ ویل شو شوټ سیستم وته موږ وایو. شوټ سیستم هستم په شوټ سیستم کې سټم وي، تنه پکې وي، لیوز پاڼې پکې وي، فلاورز وي پکې یعنی ګلونه پکې وي، ان فروټس او میوې پکې وي. دا په شوټ سیستم کې دا راځي سټم ته د سټم give support to the plant. stem ورکوي support to the plant. بوټي ته support ورکوي، سهاره ورکوي. نه دې په وجه باندې دا بوټي دا بالکل برابر ولاړ دی. ایر ترانسپورت بل کار سره د ایریل پارټس او د زیرو په منځ کې ټرانسپورټیشن کوي. ایر ترانسپورټ دا ترسیل کوي، وړه راوړه کوي سبستانسز د مادو یعنی د اوبو، د خوراک، د منرالز between the roots په منځ کې aerial parts of the plant او د پلانټ aerial parts په منځ کې. aerial parts څه ته وایي؟ هوایي چې کومې حصې دي یعنی پاڼې شو، ګلونه شو، including leaves چې په دغه aerial parts کې څه شامل دي؟ هغه کې leaves پاڼې شامل دي. leaf دا د leaves چې دا د leaf plural دی، leaves پاڼې. flowers دی پکې and fruits او fruits میوې دی پکې. د stem بیا two main types دي، یو herbaceous stem دی او یو چې دی نو یو تمنګوړي stem ویلی شو. two main types of stem، دوه د stem دوه غټ قسمونه. herbaceous stem یو herbaceous stem دی، and woody stem او یو woody stem دی. herbaceous stem څه ته وایي؟ herbaceous stem چې دی نو دا هغه stem دی چې دا وختي تور هغه بوټو کې د هغه بوټو stem تنه چې هغه وختي تور بوټي وي، لکه مثلا د غنم تنه شوه، دغه شانې د شولو تنه شوه، دغه شانې د واښو تنه شوه. دا داسې تنې وي چې د په کلر کې ګرین وي او وختي تنه وي، لرګې مرګې پکې داسې نه وي. یعنې ووډي stem او بل چې دی نو بل هغه stem دی، هغه تنې دي چې هغه ووډي stem دی، یعنې په هغې کې لرګې وي او دا زیات تر داسې وي چې هغه د دې عمر دا سیوایي خزان کې پاڼې ترې لرې کېږي او د دې نه علاوه ختمېږي دا نه. plants with green and flexible stem راځي لکشن ایکسپلینیشن یې کړی دی. plants with green هغه بوټي with green and flexible stem چې د هغې شنه inflexible stem او flexible stem وي، یعنې دې ته نه څه شوي د herbaceous stem چې دی نو دا flexible وي، لچکدار وي، سړی یو طرف ته بل طرف ته اړولی شي او شین وي. په نظر کې به دا د شین راځي، لکه غنم شو، دغه شانې واښه شو، نو دې ته نه څه شوي شنه وي که نه. are called herbaceous. دې ته موږ ویلو herbaceous دې ته ویلی شو. د دې اگزامپلز ګریشي یا د بهترین اگزامپلز چې د دې ورکړي نو ډیزیز دا کوم چې په بهار کې د ګلونه کېږي دې ته موږ ډیزیز ویلی شو. دا زیات تر چې دی نو دا چترۍ غوندې سټرکچر پرې جوړ وي، دا شی دا په ډیزیز کې راځي چې وختي ته ورګلونه وي او دا ټول چې دی نو دا herbaceous stem دا لري. دغه شانې ګراس واښه دي and cereals او cereals دي، اناج دی، غله اناج دی، دا کوم چې غنم دي، جوار دي، دغه شانې وربشې دي، دا ټول چې دی دا څه شی دي؟ دا چې دی دا سیریز دي. د دې تنې چې دي دا دې ته موږ ویلی شو herbaceous stem ویلی شو. while plants خو هغه بوټي with hard and strong stem چې په هغې کې hard سخت او strong stem وي، تنې سخته وي او د دې سره مضبوطه وي، strong وي. are called woody plants هغې ته موږ ویلی شو woody plants. په هغې کې څه شی راځي؟ trees پکې راځي یعنې غټې ونې، د دې نه علاوه and shrubs او shrubs پکې راځي. shrubs دا واړه جړې بوټي چې دي نو دا په دې ته موږ ویلی شو shrubs ورته ویلی شو. نو دا واړه بوټي نو shrub وي او که trees وي خو دا د دې عمر دا سیوایي، داسې وختي بوټي نه وي چې لږ وخت لپاره وشوي او بیا ختم شو. او دې کې څه شوي؟ د دې stem چې دی نو دې کې لرګې پکې نو د دې وجې نه دې ته موږ ویلی شو woody stem ورته ویلی شو. in a stem په یو stem کې vascular bundle are arranged. vascular bundle پکې arrange شوي وي، دې ترتیب ورکړی شوی وي. vascular bundle څه ته وایي؟ څنګه ما تاسو ته ویلي vascular bundle په xylem او phloem باندې مشتمل وي او د دې کار دی transportation، ترسیل وړه راوړه. just beneath the epidermis، د epidermis لاندې تاسو راځئ په دې منځ کې د سټرکچر ته تاسو وګورئ. دا زموږ سره internal structure of stem دی. internal structure of stem ته تاسو وګورئ، دا زموږ سره internal structure of stem دی او دې ته که تاسو وګورئ نو دې سره یو دا باراني دی، دې باراني ته موږ epidermis وایو. epidermis تاسو ته ما ویلي epidermis چې کوم ځای کې راغلی نو epi چې دی نو دا ګریک ورډ دی، یوناني لفظ دی، د دې معنی د on above د پاسه چې ورته موږ وایو. ډرمس پوستکي ته وایي، سرمن ته وایي. epidermis دا هغه پوستکی دی چې د ټولو نه بهر وي. دغه شان د سنټر ته چې دی نو سنټر ته پکې موږ دې ته پت وایو او دې ته نه دی دا تاسو ته چې دا د کلپت او د epidermis په دې منځ کې تاسو ته دا راځي دا د vascular bundle دی او د دې vascular bundle کار سره transportation د دې کار دی. او vascular bundle په څه مشتمل دی؟ دا په xylem وي، دا xylem دی او دا په phloem وي. د xylem کار دی اوبه، واټر او منرالز دا د زیلو نه د زیلو په ترو باندې بره بیا وړل. نو بره چې زیلو په تنه کې چې ځي، په تنه کې ځي او که په زیله کې ځي او که په پاڼو کې ځي، خو xylem چې دی نو دا منرالز او اوبه transportation کوي او phloem چې دی نو دا خوراک چې کوم تیار شي د هغې transportation په دې کېږي. دې خوا اوس راځئ د vascular bundles are strong. vascular bundles چې دا strong وي، مضبوط وي and provide support to the plant او د plant یې سهاره ورکوي. د دې په وجه باندې دا بوټی څه وي؟ دا مضبوط وي. pith is present، pith چې دی نو دا present وي in the center، په سنټر کې for storage، د storage لپاره. راځئ اوس do you know وایي تاسو پېژنئ ستاسو د انفارمیشن دپاره in desert plants په desert په صحرا کې
د صحرا چې کوم بوټي دي لایک کاکټس لکه کاکټس شو تک سټم په دې کې تک سټم موټه تنه پکې وي سٹور واټر او دا څه کوي اوبه سٹور کوي ان ار گرین او دا په کلر کې سي په کلر کې شنه وي ټو پرپام فوټوسنتھسس د فوټوسنتھسس کوي دې ته تاسو وګورئ دا سي دا غني شاني وي غني شاني او دا زیات تر په صحرا کې په شړو دشتو کې دا ولاړ وي او دې تنې ته به وګورئ نو پانی ماړه په ځان نه خدا ته نه ودا قشان شنی او دې کې څه شي په دې کې ار گرین فیګمنټس هشینواله کلوروفیل پکې دي او د دې په تر باندې داسې کېږي په دې کې فوټوسنتھسس کېږي او خوراک په خپل د تیاری کېږي ته موږ ویل شو کاکټس د دې نه علاوه انټرېسټینګ فیکټس دا دلچسپ فیکټس چې تاسو لري درکړي دی دلچسپ فیکټ تاسو لري درکړي دی سرګودا هیز د لارجست ټری ان پاکستان او په سرګودا کې لارجست ټری دا لارجست ونه د پاکستان کې په پاکستان کې وي په سرګودا کې دا ټول نه غټه ونه ده This banyan tree is amazing دا بنیان ټری چې دا اميزنګ ده بنیان ټری څه شي دا بنیان ټری څنګه چې مخکې ما تاسو ته ویلو چې په دې کې به ایریل روټس دا غي د وجه د سپریډ کې ډېر زیاته with over 1000 roots په دې کې څه شي په دې کې 1000 پورې روټس 1000 روټس ایریل روټس نو روټس کې روټس چې دا بره د سپریډ کېږي نو په دې کې تقریبا د 1000 پورې دا پکې روټس پکې دي 1000 پورې روټس دا په دې کې دي it covers an area of approximately 3 acre او تقریبا د 3 ایکړه پورې ایریا یې څه کړی دا د اپروکسیمیټلی تقریبا د 3 ایکړه پورې ځمکه څه کړی دا د کور کړی دا د سرګوده کې د بنیان ټری دا چې د ایریا لوټس هوایي زیری لري او دغه د وجه نه بیا ورېږي ډیره زیاته وس راځي د شوټ سیستم یو بلی حصے د چې هغه ته موږ ویل شو لیپس هغه ته موږ ویل شو پاڼې وته وایو او لیپ چې دا په دوه غټو حصو باندې مشتمل وي تاسو د پاڼې ته وګورئ د پاڼې ته دا په دوه غټو حصو باندې مشتمل دی یو د لیپ پلیټ دی دا هموار پلیټ سټرکچر چې دی دا دته موږ لیپ بلیډ وایو او یو دا ډنډر دی دته لیپ سټاک وایو لیپ سټاک دی او یو چې دی لیپ بلیډ دی په دوه غټو حصو باندې دا مشتمل دی یو چې دی لیپ کنسیسټ اف ټو پارټس پاڼه په دوه حصو باندې مشتمل ده لیپ بلیډ یو ته لیپ بلیډ وایي او یو ته لیپ سټاک وایي the plate green portion of a leaf is called leaf blade or the plate green portion the فانی plate هموار plate څه ته وایي هموار green portion هغه شنه حصہ of a leaf the فانی is called leaf blade or دغه ته leaf blade وایي each leaf blade has a central midrib په هر یو leaf blade کې په هر یو leaf کې یو central midrib پکې تاسو وګورئ په دې leaf blade کې دا یو midrib پکې دی د منځ کې چې دا یو رنګ شانې تللی دی ته موږ څه ویلی شو ته midrib ویلی شو د دې نه چې بیا دا نري نري خواره شوي دي دې ته موږ ویلی شو وین دې ته موږ ویلی شو each leaf has a central midrib په هر لیپ کې هر لیپ لري یو سنټرل midrib سنټرل په دې مرکز کې داسې تللی وي په دې منځ کې تللی وي in many veins او veins پکې زیات veins پکې وي midrib is the extension of leaf stalk midrib څه شی دی دا د leaf stalk extension دی extension مطلب د leaf stalk داسې راغځېدلی دی داسې دا extend شوی دی The midrib in veins provide support to the leaf. Midrib او vein چې دنو دا سپورټ ورکوي دی لیف ته څنګه چې انسان دی په انسان کې دا سکلیټن سیستم دی او دې ته دا وخه وراوستل شوی ده دا قشانه کې دنو دی دا اړوکی چې دنو د انسان ته سپورټ ورکوي دا قشانه دا وین او دا midrib څه کوي دا د پاڼې ته سپورټ ورکوي سهاره ورکوي they contain vascular bundles په دې کې vascular bundle وي دې کې contain وي vascular bundle په دې کې وي vascular bundle په کې to transport substances چې substances سکی دا transport کی substances سکی دي شي substances مخکې تاسو ته ویل substances خوراک کې دي شي په فوټوسنتھسس په تر کوم تیار شي دا شان وب کې دي شي minerals کې دي شي two in from the leaves two یعنی پاڼو تر اولل in from the leaves او د پاڼو نوړل vascular bundle کار دلته وسره کم چې په دې لیف بلیډ کې دیتا سبستانسز راوړو یعنی براوړو دا شان منرل راوړو او ډیر دینه تیار شوی خوراک راوړو The process of photosynthesis takes place in mesophil of leaves. Photosynthesis process چې دنو د leaves په mesophil کې کیږي mesophil کې کیږي هغه شینواله په دې بوټو کې چې کوم کلوروفیل دی نو دا غي د وجنه دغه شینواله سور کوي دا شینواله د گرین پیګمنټ شین کلر چې دنو د photosynthesis کې هیلپ ورکوي The process of photosynthesis takes place in mesophil of leaves. Process of photosynthesis process takes place دا کیږي in mesophil of leaves د leaves په mesophil کې دا کیږي The outermost layer of a leaf is epidermis. So outermost layer of a leaf. تاسو دې ته وګورئ دا internal structure of leaf هم راکړی دی دا leaf internal structure دی تاسو وګورئ نو دې کې وګورئ دا په سنټر کې vascular bundle دی او بیا تاسو ته نو vascular bundle کار سره transportation دی چې ځای نه مفلوم باندې مشتمل دی او بارنې سطح چې نو دا epidermis دی epidermis دا که په روټس کې دی او که په stem کې دی دا شان کې په leaves کې راغی چې دا نیم معنی تاسو یاد کړئ نو بیا په څه مشکلات نه او بل پکې mesophil دی mesophil چې دا ټول د شینواله کې تاسو ته دنه دا په نظر راځي دا نو دا چې دنه د شي دي کې بیا کلوروفیل وي mesophil چې دنه mesophil ټیشوز دي او د دې علاوه ګوره د لور اپیډرمس دی د اپر اپیډرمس دی د لور اپیډرمس دی چې په دې کې بیا واړه هولز واړه سوراخونه پکې ویلي او سوراخونه پکې
چې دې کې بیا څه کېږي په دې کې بیا ایکسچینج اف ګیسز کېږي یعنی ګیس هوا دننه تلو یعنی کاربن ډای اکساید دننه تلو اکسیجن بهر وته دا چې دی نو دا په دې وړو سوراخونو په دې کېږي. اوس راځئ تاسو the outermost layer of a leaf is epidermis. outermost layer د ټولو نه بهرنۍ layer چې دی نو د پاڼې دې ته epidermis ویلی شو. there is a waterproof covering over epidermis. او په epidermis باندې there is a waterproof covering یو waterproof cover کوي په څه باندې over epidermis د epidermis د فاسه. waterproof څه ته وایي چې اوبه ترې نه فاسي هغې ته موږ ویلی شو waterproof یعنې چې اوبه رامنې کوي اوبه منې کوونکی یو کور دی چې هغې ته موږ ویلی شو کال کیوټیکل هغې ته کیوټیکل وایي. gases move in and out through small holes. gases move in ګیسونه دننه ځي in out او بهر ځي through small holes په وړو سوراخونو کې in the leaf په پاڼې په epidermis کې کال stomata هغه وړو سوراخونو ته موږ څه ویلی شو stomata ورته ویلی شو. سینګولر چې دی نو stomata د یو سوراخ ته موږ stoma ویلی شو او stomata چې دی نو دا د stoma plural دی. surrounding each stoma is a pair of guard cells. surrounding each stoma د هر stoma نه غیر چاپیره دلته بیا څه وي دا سراوند کړي وي یعنې غیر چاپیره دلته وي دې سایډ ته او دې سایډ ته guard cells وي. guard cells کار څه دی stoma each stoma هر یو stoma is a pair of guard cells. guard cells pair of guard cells یعنې دوه guard cells دي pair دي جوړه دي یو دې سایډ ته یو دې سایډ ته او دې guard cell کار سره دا کنټرولینګ دی یعنې دننه چې کوم ایکسچینج اف ګیسز د دې نه کېږي نو د دې کنټرول کوله. څنګه چې سکیورټي ګارډ وي او په ګیټ باندې ناست وي نو دغه کار سره په ګیټ کې دننه خلک راتله او بهر وته هغوی ته ګیټ کولا وهل او بندول هغه د کار وي. نو د ټو ګارډ سیل ورک ټوګیدر دا دوه ګارډ سیلز چې یو ځای کار کوي ټو اوپن اینډ کلوز د سټوماټا ټو اوپن چې کولاو کې اینډ کلوز د سټوماټا ان سټوماټا کولا وهل او بندول هغه د سکیورټي ګارډ په شان کار دی چې ګیټ چې کوم ګیټ باندې چې کوم سکیورټي والا ناست هغه ګیټ بندول کولا وهل. stomata open during daytime and close at night time. stomata چې دی نو stomata دا کولا وي open وي during daytime د ورځې دوران and close او بند وي at night time په night time کې دا بند وي. دا زموږ سره شوټ سیستم او په شوټ سیستم کې دوه غټې حصې موږ ویلي چې یو لیفز دي او بل چې دا بل سټیم دي دا موږ ویلو. روټ سیستم او شوټ سیستم د دې نه علاوه نیکسټ کلاس کې ان شاء الله ترانسپورت په بوټي کې ترانسپورت دا څنګه کیږي ان شاء الله دا به نیکسټ کلاس کې وایو. دغه پورې چې دا موږ نن دا شوټ سیستم وایو شوټ سیستم چې دا نن تاسو په صحیح طریقې سره دا زده کړی وي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.